Assalamu alaikum. Welcome to Corset Exams House Instructor Muhammad Talha. په previous lecture کې موږ review tab discuss کړو، په نن lecture کې موږ view tab discuss کوو. راځو screen طرف ته. Excel موږ open کو and دلته موږ سره د review tab نه پس view tab دی and view مطلب دی کتل. تاسو به څنګه دلته خپل د Excel چې کوم workbook دی دا به تاسو څنګه دلته ګورئ، کوم طریقو سره به ګورئ، هغه موږ سره دلته ټول views دي. په دې کې موږ سره خپل چې کوم دی group دی workbook views مطلب مختلف فارم کې تاسو کتای شي خپل views دی په دې کې. لکه دې کې موږ سره راځي normal view مطلب دا چې کوم تاسو ته شو کیږي دا موږ سره normal view دی. په دې کې موږ سره راځي page break view، page layout view، custom view. اوس page break view څه شي دی؟ page break view یو خو view دی. فار ایگزامپل کزل دنا پریکټس فایل اوپن کم دی کې موږ سره ډیټا اویلیبل ده. اوس زمام دغه دی چې زه فار ایگزامپل زم چې دا ډیټا ماته صرف شو کیږي او نور د ماته هیڅ نه شو کیږي په دې شیټ کې، نور د ماته بلینک روز یا سیلونه وغیرہ د موږ ته نه شو کیږي. نو دې لپاره به زه view تراشم and break page break view باندې وکلیک کوم. دا موږ سره پیجونه داسې break فارم کې شو کیږي چې کوم ځکه لیکل زو کما نو بس هغه ځای په کې موږ سره صرف راځي، نور په کې موږ سره نه راځي. اوس که زه فار ایگزامپل بدلته یو آی ډی لیکم دارنګي دلته نه مې ډریګ کړه سي تاسو ښکاری همدا که صرف پکې شو کیږي چې څونه لیکل کوم هغه ځای به شو کیږي، ادروایز نور بس سم پکې نه شو کیږي موږ سره. دارنګي موږ سره دا یو ویو دی اند دې تاسو یوز کولای شئ چې کوم ځای کې لیکل کیږي بس هغه ځای موږ ته شو کیږي، ادروایز نور ځای به تاسو نه شو کیږي. نو دارنګي موږ سره دلته کزه لیکل کوم دلته تاسو لیکل کولای شئ، دارنګي دلته هم تاسو لیکل کولای شئ. کزه ډیلیټ کوم واپس موږ سره هغه چې کوم هغه موږ ته کوم ویو کار کوم ځای موږ ته کاری دا واپس موږ سره هایډ شي. د دې نه پس راځي موږ سره پیج لیاوټ دی. پیج لیاوټ چې کوم موږ سره دی دا یو ویو دی. پیج لیاوټ ویو چې کوم موږ سره دی خیر موږ سره په ورډ کې وته پرنٹ لیاوټ ویل دلته وته پیج لیاوټ ویل کیږي. کله تاسو هم دی کې رولر راوستل غواړي هیډر فوټر په کان کول غواړي نه لپاره تاسو پیج لیاوټ باندې وکلیک کوئ. دلته موږ سره باقی دا چې کوم دی موږ سره هیډر فوټر چې کوم دی موږ سره اون شو ان دې یوز تاسو دلته نه کولای شي. کزل تسلیکم فار ایگزامپل زل دلیکم فایل نو موږ سره به دا فایل چې کوم د ورډ دی دا موږ سره په کنټرول پی سره چې کله پرنٹ پریو چې کوم دا په ټاپ کې موږ سره دلته تاسو شو کیږي دلته موږ سره راځي. دلته تاسو کای دا هیډر دی موږ سره چې څونه پیجز دي په ټولو پیجز باندې راځي موږ سره وایي چې دا موږ سره په هیډر کې موږ لیکل دا رنګ تاسو دې یوز کولای شي اند دا رنګ په دې کې تاسو مختلف لیکل کولای شي، په دې کې تاسو مختلف سینه دلته ور کولای شي. هیډر لپاره موږ سره دلته خپل ټیب اوپن کیږي، په دې کې تاسو هیډر دی موږ سره یو کس چې زه پکې پیج نمبر شو کول غواړم پیج نمبر شو کول غواړم دلته نه مطلب د فایل چې کوم لوکیشن دی هغه پکې تاسو کولای شي. دا رنګ کې تاسو پکې ډیټ وغیرہ راوستل غواړئ یا پیج نمبر نو کرنٹ ډیټ یا کرنٹ ټایم دا ټول سینه دلته پکې تاسو راوستئ شي. کزوس دلته پرنٹ پریو چیک کما دلته بهر کلیک کم کنټرول پی سره پرنٹ پریو چیک کم نو ډیټ بدلته شو کیږي. نو مختلف سیزونه دي پکې یو کس چې زه پکې لوګو راولم لوګو پکې راوستو شي هیډر فوټر دلته راشي پکچر باندې کلیک کړئ اندل تاسو دې په ذریعہ پدې کې تاسو کولای شئ پکچر چې کوم دا هم انسرټ کولای شئ. لیټ سپوز دلته لیکم لوګو اندل تنه کزه یو لوګو انسرټ کوم دلته تاسو شو کیږي لوګو هم دلته شو کیږي دلته دا رنګ اوس کزه کنټرول پی سره پرنٹ پیو چیک کوم دلته موږ سره لوګو یو پکې ان لوګو موږ سره پکې هایلایټ نشو دې لپاره بدل تاسو کوم دوباره به دا کوم ریپلیس هندل تنه به یوز کوم فار ایگزامپل ډاونلوډ ته وراشم یا دلته موږ سره لوګو شته دی دلته موږ یوز کوم دلته لوګو موږ سره شو کی کافی موږ سره غاټه د موږ سره لوګو نو دې لپاره موږ سوګو دې لپاره موږ راشو فارمیټ ته ان دې لږ کوم د هایټ دا بوله موږ دلته نه انکم کو اوس په تاسو سره شو کیږي دلته وړو کې وانت هغه هایټ موږ سره زیاتو ځکه موږ نه شو کېدم ته نورم موږ هایټ والا کم کو نو دلته په تاسو سره شو کیږي ان اوس موږ ډیر ځای کافی هایټ کم کو نو بدل شو واپس ان دلته بدل هایټ ټیک انکریز کم دلته تاسو لوګو پرفیکټلی ښکاري. دا رنګ تاسو دلته پکچر وغیرہ هم تاسو کولای شئ انسرټ کولای شئ واپس دلته تاسو دا ریموو کولای شئ. نو دا رنګ تاسو کولای شئ دا څه د وایي نه دا د پیج لیاوټ چې ځکه کله په دې باندې کلیک کوم نو هله موږ سره دا هیډر ان کیږي ادروایز هیډر نه ان کیږي په دې کې موږ سره واپس د نورمال ترالم دا مې نورمال فارم تر راوستو نو دا موږ سره پیج لیاوټ او بس یې موږ سره کسٹم ویو راځي. کسٹم ویو موږ سره بالکل دا څنګه اون تکار کې لایک تاسو بورډ کړي بک مارک د بک مارک اون تکار کې لیټ سپوز فار ایگزامپل د ډیټا دا موږ سره اندل تر هغه ما هایلایټ کړي دا دلته ما سلیکل کړي علي اندل ته کنټرول انټر سره ما فیل کو سلیکشن مې دې ډیټا کړي ویو ترالم اند ما په سبا باندې کلیک کو کسٹم ویو باندې اند دی لما یو اډ باندې مې کلیک کو دی لما یو نوم ورکو سنوم مې ورکو علي نوم مې ورکو یا علي یا سبل سنوم ورکول شي صرف نیم دی اوکې باندې مې کلیک کو
اوس که زه ټاپ ته راشم اوس هغه دې لوکیشن ته واپس راځم نو زه بیا دلته ګورم دوباره خو که زه یم چې یو کلیک سره زه دلته راشم نو دې لپاره موږ څه باندې کلیک کوو کسټم ویو باندې به کلیک کوو او زه ته کوم ویو موږ سره طلحه په نوم باندې زه ته شو کوم ته نو موږ سره هغه ټیکس موږ ته شو کینو دا رنګ تاسو دیس از یوز هم کولای شي دین د دینه پس موږ سره شو اپشن راځي په دې کې رولر راځي ګریډ لاین فارمولا بار اینڈ هډینګز یو کس ویچ رولر ان کوم رولر تاسو ته مو ویل چې هغه تاسو پیج لیاوټ درازي اله موږ سره رولر ان کیدل تاسو کوي رولر چې کوم دلته رولر دی هغه تاسو کول شي هایټ وغیرہ دلته زیاتول یا کمول شي مارجن وغیرہ دلته رولر موږ سره صرف پدې کې کار کوي اذروایز نو موږ سره کار نه کوي ګریډ لاینز دي چې کوم دا لاین نه دی پدې کې دا ګریډ لاینز دي دا تاسو اف کولم شي ان کولم شي دین موږ سره چې کوم دا فارمولا بار دا تاسو هایټ کول شي ان هایټ کولم شي دین دا هډینګ هم تاسو هایټ کول شي انده تاسو ان هایډ کولای شي دین د دې نه په زوم ګروپ ته زوم ګروپ تاسو کته شي دلته په دې کې راځي موږ سره زوم په دې باندې مې کلیک کو تاسو دلته 200% خپل ډاکومېنټ یا خپل ټیکس وغیرہ تاسو چې کوم ټیبل یا تاسو زوم کولای شي چې کوم شیټ دی هغه تاسو زوم کولای شي 100% تاسو زوم کولای شي مختلف د زوم پرسنټیج 75 30 یو کس چې خپل زوم کوم دلته نه مطلب خپل پرسنټیج کوم لایک 33% زوم کوم دلته 33% زوم خو نورمال موږ سره چې کوم دی هغه موږ سره په 100 دی موږ سره نورمال زوم دی موږ سره میکسیمم زوم موږ سره دی 400 دی که زه 400 ولیکم نو دلته نه 400 ټول نه میکسیمم زوم دی دې نه زیات زوم نشته دی ان که زه هم چې نشته دی نو زه دلته ولیکم 500 نو دلته موږ ته یو ایرر راکړي وارنینګ میسج به راکړي چې the number must be between 10 and 400 10 موږ سره ټول نه مینیمم دی and 400 موږ سره ټول نه میکسیمم دی نو دا میک شور چې دا تاسو ته کلیر وي پدې کې موږ سره د فټ ټو سلیکشن چې کوم سلیکشن تاسو کړی د اکورډینګ موږ سره لګون ته فټ شي کله پدې باندې کلیک کوم اینڈ فټ ټو سلیکشن اکورډینګ موږ سره هغه ډیټا چې موږ سره فټ شي واپس کړه ډایرکټ تاسو 100 تر اوستین په دې باندې کلیک کړه ډایرکټ موږ سره 100 تم راځي دینه پس راځي زوم ټو سلیکشن چې کوم ځای تاسو سلیکټ کړئ هغه موږ سره زوم کیږي اوس موږ سره 400 زوم شو د دین علاوه دا نور موږ سره نه زوم کیږي چې کوم سلیکشن تاسو کوي هغه ټول موږ سره سګي او موږ سره زوم کیږي چې څونه سلیکشن تاسو کړی وي نو هغه موږ سره پرفیکټلی موږ سره زوم کیږي دا رنګ تاسو زوم ټو سلیکشن یوز هم کولای شئ د دې نه پس راځي موږ سره وینډو ګروپ راځي په وینډو کې موږ سره مختلف آپشن دي لایک په دې کې راځي نیو وینډو ارینج نیو فار ایگزامپل کزو د دې موږ سره دلته د ایکسل 2 فایل دي بلکې 3 فایل دي موږ سره دا دواړه مال ته کلوز کوم چې تاسو ته پته ولګي دا مې کلوز کو یو فایل پاتې شو موږ سره کزل تاسو سټرس بار کې چیک کوم یو فایل دی موږ سره یو وربوک دی کزه مې چې یو نیو د دې یو وینډو اوپن کوم دی یو ډوپلیکیټ اوپن کوم نو زه په دې باندې کلیک کوم نو موږ سره دا څه شي دی موږ سره د دې بالکل سیم ټو سیم یو دویمه ډوپلیکیټ راغلی دا رنګ تاسو یو ډوپلیکیټ هم راوځي شي د دې نه پس راځي موږ سره او یو بز نیو بل وربوک واخلم ان د دې نه پس دې کې موږ سره راځي ارینج آل په دې کې باندې کزه کلیک کوم سلور اپشن راځي ټایټل هوریزونټل ورټیکل کیسکیډ کزه ټایټل باندې کلیک کوم نو چې څونه ډاکومېنټ وي هغه بالکل پرفیکټلی ارینج کی لایک دلته یو سایډ باندې موږ سره دا به موږ سره سایډ ته نور هم وسره ارینج که دوه ډاکومېنټ بیا صرف دوه موږ سره ارینج کی لیټ سپوز دا یو کلوز کوم ان دلته موږ سره صرف دوه دي اوس کدا ارینج باندې کلیک کوم ټایټل باندې نو سایډ بای سایډ به راولي دا رنګ نو چې څونه ډاکومېنټ وي هغه موږ سره هغه پرفیکټلی راولي دین د دینه پس موږ سره راځي هوریزونټل فارم کې موږ سره راشي کوم هوریزونټل فارم کې دا رنګ هوریزونټل فارم کې هم تاسو ارینج کولای شئ دین د دینه پس موږ سره پدې کې راځي ورټیکل مطلب ورټیکل به موږ سره راځي چې څنګه مسلم موږ سره وختي رااله هغه رنګي بیا رااله ان د دینه پس کیسکیډ راځي چې څنګه موږ سره ریسټور ډاون غونډه شو مکه ترتیب کې مقدام شي که زه په دې باندې کلیک کوم لګ داسې وړو کې غونډه شي دا رنګي که تاسو خیال کړئ لګ وړو کې شو مطلب څه شو موږ سره لغون د موږ سره څه شو موږ سره هغه موږ سره ریسټور ډاون شو واپس تاسو دلته میکسیمایز کړئ دین که زه په دې باندې کلیک کوم نو دا موږ سره ټول اپشنونه پکې ټایټل هوریزونټل ورټیکل نو دا تاسو کولای شئ دي تاسو یوز کولای شئ دې کې پسې راځي موږ سره فری سپین راځي ان فری سپین موږ سره پایس کو چې کله هم موږ یو رو یو ټاپ رو یا فرست کالم فریز کو نه لپاره موږ د فری سپین یوز کولای شو لیټس سپوز فار ایگزامپل کزه کلم دا سکرول ډاون کوم نو موږ سره دې کې چې کوم دا ټاپ رو دا موږ سره هم هایډ کیږي کزه چې ټاپ رو دې موږ سره نه هایډ کیږي نو زه په فری سپین باندې کلیک کوم په دې کې درې اپشن دي فری سپین فری ټاپ رو فری فرست کالم فرست اف اول لمر دا فری سپین اپشن پرې دی اندل د فری ټاپ رو ته وای کزه په دې باندې کلیک کوم نو موږ سره ټاپ نمبر رو فری شو هغه په خپل ځای ولاړی کزه سونم سکرولینګ کوم دا موږ سره د فری ټاپ رو کار دی دا تاسو فری کولای شئ ما چې کوم پریویس لیکچر د فنکشن کول نه کې تاسو ته خیال او چې کوم فنکشن نمونه هغه کالم وایز موږ لیکلو او موږ فریز کړیو هغه چې کله موږ فریز کړو هغه څه کول ای به موومېنټ نه کولو ای به ولې موومېنټ نه کولو ځکه چې موږ فریز کړو دا رنګ تاسو ټاپ روم فریز کولای شئ فرست کالم هم فریز کولای شئ او بس ما دا ان فریز کول ته فرست اف اول اپشن سي ان فریز پین اوس ځکه فرست کالم فریز کوم نو موږ سره فرست کالم فریز شو ان کدا موږ فریز نه کو دلته نه زه واپس ان فریز کوم نو دا موږ سره هایډ کیږي نو دا رنګ کدا تاسو فریز کول غواړئ تاسو فریز کولای شئ
دا د فریز پین کار څه شی دی موږ سره چې کوم ځای کې تاسو سلیکشن کړی دلته څه وي کیپ روز اینڈ کالم ویزیبل while the rest of the workbook scroll based on the current selection چې کوم ځای کې تاسو سلیکشن کړی وي هغه ځای پورې موږ سره څه شی وي او موږ سره څه شی وي فریز پین وي تاسو فریز کول غواړئ نو دلته تاسو سلیکشن وکړئ یا دلته تاسو یو کلیک وکړئ ان چې کله په فریز پین باندې کلیک کوم نو فریز پین چې موږ سره دغه ځای کې څه شي موږ سره فریز بشي نو که زه ډیر هم سکرول کوم هغه ځای روغانه موږ سره څه شي وي هغه موږ سره فریز کیږي نه نو که زه دلته فار ایگزامپل دیږي پورې فریز کوم نو سره کلیک مې وکړو فریز پین باندې مې کلیک کو موږ سره دغه ځای پورې فریز شنو دا څنګه تاسو کولای شي فریز کولای شي چې کوم ځای کې تاسو کلیک کړی دی نه بره چې کوم ډیټا بیا به ټوله موږ سره فریز شي واپس مې ان فریز دا رنګ سپلیټ ته موږ سره مطلب یو ډاکومنٹ دو تاسو دا کیږي سپلیټ کیږي لیټ سپوز فار ایگزامپل دلته ما یو سپلیټ لګولو سپلیټ مې اپلای کړو دا موږ سره دو ته کنورټ شو تاسو ښکاري دو ځینو کې موږ سره ډیټا شو کیږي بالکل پرفیکټلی موږ سره دو ځینو کې ډیټا شو کیږي کدا سي شو کول واړي ان کدا سوې چې دا فریز کوم دلته دا بیا فریز کولم شي نو بیا موږ سره دواړو ځینو کې موږ سره فریز باندې مې کلیک کو نو په بره هغه ډیټا چې کم دا موږ سره شو کیږي نه شو به شي خو راځي باندې موږ سره نو دا رنګ تاسو دا هم دا رنګ فریز کول شي سپلیټ هم یوز کول شي سپلیټ مې ریموو کړم دلته مې سو کو فریز هم موږ سره اتوماتیکلی ختم شو دې نه پس راځي هاید راځي ان هاید راځي که یو کس وی چې یو وربوک هاید کوم نو دې کې موږ سره دوه وربوک سیم دي موږ سره نو اوس بدلته نه دا زسو کوم اوس موږ سره یو وربوک ته ټوټل یو وربوک ته زه یو بل نیو وربوک اوپن کوم زما چې فار ایگزامپل زه دا ډیټا چې کوم کې دا وربوک هاید کوم نو زه په دې باندې کلیک کوم چې کوم اکټیو وربوک هغه اتوماتیکلی هاید شي اوس موږ سره یو وربوک پاتې دی واپس یې ان هاید کوم ویو ته وراشم ان هاید باندې کلیک کوم اند دین اوکے باندې کلیک کوم موږ سره به ان هاید شي دین د دینه پس راځي موږ سره ویو ساید بای ساید راځي که زه په دې باندې کلیک کوم نو تاسو به یو دوه ډاکومنټ ساید بای ساید شو کی خو دې کې مطلب دا چې یو سکرول کوم ګوره بلم سکرول کیږي موږ سره که زه امتداد دواړه یو ځین سکرول کیږي وینډو ته براشم په دې کې راځي سینکرونایز سکرولینګ دا به زه آف کم ان دلته به یو سکرول کیږي بل باندې سکرول کیږي واپس مې دلته دا اپشن آن کو دینه پس راځي موږ سره ریسیټ وینډو پوزیشن راځي اوس موږ سره ریسیټ وینډو پوزیشن څخه کار کوي که زه فار ایگزامپل دا لک چینج کوم د پوزیشن وغیرہ چینج کوم او زم چې دا ریسیټ شي نو زه به راشم وینډو ته ان دلته به زه باندې کلیک کوم ریسیټ وینډو پوزیشن باندې واپس په خپل ځینو تراشي ان دا موږ سره هورزنټل فارم کې راغلو ارینج به سو کم دلته نه ټایټل به کم نو موږ سره واپس بالکل پرفیکټلی راشي دا رنګ تاسو دې اپشن یوز کولای شئ ان دا رنګ په دې کې موږ سره سویچ وینډوز راځي چې څونه تاسو ملټیپل ورک بوکس یا غدل دن تاسو اتوماتیکلی سویچ کولای شئ که زه په دې باندې کلیک کوم زه هغه بوک 4 اوپن کوم اوپن کولای شم زه پریکټس فایل اوپن کوم نو دلته ډایرکټلی تاسو کولای سویچ کولای شئ دا تاسو ټاسک بار نه هم کولای شئ که ټاسک بار کې په دې آیکن باندې کلیک کو دا فایل اوپن کوم یا زه دا فایل اوپن کوم نو سویچ کولای هم شئ دا رنګ په سیر راځي میکروس کمانډ ما کړه هم دي په پریویس لیکچر کې ما ډیسکس کړی چې کله ما ایڈوانس فلټر کولو حالت مې هم ډیسکس کړو کله هم دا چې موږ پروجیکټ کوو په دې کې موږ ریکارډینګ وغیرہ لپاره موږ د دې یوز کو ان هغه ځکه موږ د دې بیا کار وی چې موږ مایکروس څنګه طریقې سره یوز کوو ان دا موږ په پروجیکټ وغیرہ کې یوز کوو ان دا زموږ ویو ټیب ان شاء الله په نیکسٹ کلاس کې موږ فایل ټیب ډیسکس کوو